السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ زیم ستاس ورور ستاس ملگر حنیب اللہ ما یوزل بیتا اس نمہ حدیب شم حنیب اللہ ٹیکنیکل یوٹیوب چینل نا امید ساتم چیرو جوڑ بے خوشحال بے زمان قدر مندو قتم کنن مت اس تحقل شان ویڈیو روڑی دا تو را نئی ویڈیو کے بزر تاس تدا سیو سیٹنگ خیم چی تاس بخپل موبائل کی مختاس بخپل موبائل دا واتس اپ پر زیرہ منی تاس بلکستا اپلیکیشن سنگا سنکوئی مطلب تاسو یو اپلیکیشن سند کوئی بل ملکری تا ناو تاسو سنگا دا واتس اپ پر زیرہ سند کوئی نو دا تاسو بلکل پا آسانی سر سند کوئی شے او بلکل پا کم امبائی بانی تاسو بلکل اگو تا اپلیکیشن سند کوئی آغا ایپس چی تاسو را پا موبایل کی حبل سیوی و تاسو وی چیار دا دی بل موبایل کی یو کس تزولی کم آغا دیزان سر هم دا سی سیو کرے شی نو دا تاسو څنګه لګی دا تاسو بالکل په اسانۍ سره لګیلی شئ نو که تاسو زموږ په چینل کې نوي یې زموږ د حنیب اللہ ټیکنیکل یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ خوا کې بګن ټینشن باندې کلک کولی په آل باندې کلک کولی چې زموږ نوي ویډیو تاسو تر اول رورسیږي تاسو دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ دا ویډیو سکپ کوئ مو دا ټوله طریقه به تاسو ته په دې ویډیو کې ښیم ډېر ټایم نه ضایع کوم زن د ویډیو په طرف اکثر زیات تر په داسې موبایلو کې چې هغې کې ګیلري سم نه وي او یا بعضې داسې ګیلري وي چې هغه د چا خوښ نه وي نو که تاسو وایئ چې یاره موږ د یو کس ته داسې یو اپلیکیشن دی د موږ بل کس ته ولیږو نو دا به تاسو بالکل د واټسپ په ذریعه باندې بل کس ته څنګه لیږئ دا به تاسو بالکل په اسانۍ سره لیږلی شئ نو د دې دپاره به تاسو ته د اپلیکیشن ضرورت وي ته به تاسو دا څنګه را ډاونلوډ کوئ تاسو خپل موبایل کې د اپلیکیشن څنګه را ډاونلوډ کوئ دا به تاسو بالکل په اسانۍ سره را ډاونلوډ کولی شئ دا به تاسو داسې وکړئ خپل موبایل کې به پلی سټور ته لاړ شئ کله تاسو خپل موبایل کې پلی سټور آن کړو تاسو ته به داسې انټرفیس راشي تاسو به له پاسه په سرچ کې ورکئ اف ای کے کریئیټر نو تاسو په دې اف ای کے کریئیټر باندې داسې کلک واخلئ دا به تاسو سره انسټال نه وي دا به تاسو بالکل ځان سره انسټال کړئ دا دې موږ سره دا را ډاونلوډ کړی شو تاسو څنګه کولی شئ دا بالکل تاسو ځان سره بالکل بیا اوپن کړئ دا موږ سره بالکل را ډاونلوډ کړی شو نو کله چې دا تاسو را ډاونلوډ کړی شو تاسو بالکل په اوپن باندې به داسې کلک واخلئ کله چې تاسو په اوپن باندې کلک وکړئ تاسو ته به داسې انټرفیس مخامخ راشي تاسو څنګه کولی شئ تاسو ته به داسې انټرفیس راشي چې تاسو په دې باندې بالکل داسې اګری واخلئ کله تاسو په دې باندې داسې اګری کوئ تاسو ته به داسې انټرفیس راشي نو کله چې تاسو ته بالکل اګری شو نو د هغې نه بعد به تاسو ته داسې انټرفیس راشي انسټال اف ای کے لیسټو کله چې تاسو کم موبایل کې چې په دې موبایل کې کم اپلیکیشن تاسو انسټال کړي یا که تاسو د پلی سټور نه ډاونلوډ کړي او که هغه تاسو د براوزر نه را ډاونلوډ کړي هغه به تاسو سره بالکل انسټال وي په دې اولنی اپشن کې او کله چې تاسو سره دا دویم نمبر اپشن دی سیسټم اپی کے لیسټ دا ما چې ته تیر نشان وکړو نو دا سیسټم اپی کے لیسټ دا چې کوم اپلیکیشن تاسو په موبایل کې وي په سیسټم کې نو هغه به تاسو سره بالکل په دې ټو نمبر اپشن کې به تاسو سره وي تاسو دا سیسټم اپی کے لیسټ چې کوم دی تاسو چې په کوم موبایل کې د کپنې نه کوم اپلیکیشن خپل موبایل کې راغلی نو هغه هم تاسو بالکل خپل د واټس اپ په ذریعه باندې تاسو بل ملګري ته اپلیکیشن ځان لیږلی شئ نو تاسو څنګه کولی شئ زه به داسې وکړم زه به داسې په دې سیسټم اپی کے لیسټ باندې به بالکل داسې کلیک واخلم کله چې ما په دې باندې کلیک وکړو داسې موږ ته انټرفیس راښیي نو دا بالکل موږ ځان سره الاو کړو کله چې دا موږ ځان سره الاو کړو تاسو ته به داسې انټرفیس مخامخ راشي په دې کې موږ سره داسې کم اپلیکیشن ټول کم یو دي هغه بالکل موږ هغې باندې موږ بالکل سلیکشن واخلو کله چې موږ په هغې باندې د سلیکشن واخلو موږ بالکل په اسانۍ سره بل کس ته هغه لیږلی شو بیا دا دی موږ ته موږ سره بالکل د موبایل کم اپلیکیشن چې موږ سره انسټال دي هغه موږ سره بالکل ټولې راواغسته نو تاسو بالکل په اسانۍ سره بل ملګري ته یا داسې یو کس ته تاسو یو اپلیکیشن د دې نه لیږلی شئ نو بالکل تاسو په اسانۍ سره لیږلی شئ نو زه به څنګه وکړم زه به داسې وکړم زموږ سره دا اپلیکیشن دي نو زه به دلته یو سلیکشن واخلم چې کوم اپلیکیشن زه لیږم چاته موږ سره دا اپلیکیشن دی زه به بالکل په دې باندې داسې کلیک واخلم دا ګیلري موږ سره چې کوم ده نو په دې باندې ما داسې کلیک واغستو نو دا موږ سره بالکل ځان سره په دې باندې بالکل داسې کلیک کړو نو دا موږ سره یو انټرفیس داسې راشي دا موږ ځان سره بالکل داسې سیو کړو دا
دا مونږ سره بالکل سیو کړی شو. کله چې دا مونږ سره سیو کړی شو، مونږ ته به داسې انټرفیس مخامخ راشي. بلکہ تاسو دی کې هر نمونه اپلیکیشن لګئ نو بالکل سلیکشن بالکل تاسو په ټول اغستی شي، او دینه دا ټول سلیکشن باندې اغستی شي، بالکل ټول اپلیکیشن تاسو بل چاته لګلی شي. نو دا مونږ بالکل ان سلیکټ کو، مونږ الریډی یو اپلیکیشن مونږ سلیکټ کړی او تاسو لیدلې ده، مونږ هغه اپلیکیشن بل کس ته دیږو. نو دا مونږ ځان سره سیو کړی دی، تاسو بالکل له دینه بیک لاړ شئ. کله چې تاسو د دې نه بالکل بلیک لرئ، تاسو چې کله د دې نه بیک لرئ، تاسو بالکل خپل ګیلری ته لاړ شئ، تاسو بالکل خپل فایل منیجر ته لاړ شئ. کله چې تاسو خپل فایل منیجر ته لاړئ، تاسو ته به داسې انټرفیس مخامخ راشي. نو تاسو څنګه کولی شئ، تاسو به له پاسه په دې سرچ کې به تاسو بالکل دلته کې په دې سرچ باندې به تاسو داسې کلیک واخلئ. کله چې تاسو په دې سرچ باندې کلیک وکړئ، تاسو ته به داسې انټرفیس راشي. تاسو به ځان سره ولیکئ اے پی کے کریئیٹر. کله چې دا ای پی کے کریئیٹر تاسو ځان سره داسې سلیکشن واغست، نو تاسو ته داسې انټرفیس راشي. موږ چې کوم اپلیکیشن ځان سره سیو کړی وو، نو هغه موږ سره بالکل دا مخامخ راغی. دا د موږ سره هغه اپلیکیشن راغلی دی. نو دا تاسو څنګه کولی شئ، دا تاسو بالکل په دې بالکل داسې سلیکشن والی. کله چې تاسو په دې سلیکشن واغست، تاسو ته داسې انټرفیس راشي. تاسو به لاندې راشئ، په دې شیر باندې به داسې کلیک واخلئ. دا مونږ بالکل یو ملګري ته دا اپلیکیشن لیږو. تاسو بالکل په دې واټساپ باندې داسې بالکل داسې کلیک وکړئ، تاسو ته به داسې انټرفیس مخامخ راشي. نو دا مونږ سره یو ملګری دی، مونږ ته بالکل مونږ دلته دا اپلیکیشن لیږو. دا بالکل مونږ دلته داسې سینډ کړو. دا چې کله مونږ دلته داسې بالکل داسې سینډ کړو، نو دلته بالکل هغه اپلیکیشن هغه بالکل په اسانۍ سره ورسی. ډیر په کم ایم بی سره بالکل دا اپلیکیشن دی ته تللی شي. اکثر داسې زیات تر اپلیکیشن سره ډاونلوډ کوي، نو هغه ایم بی ایم ډېره خوري، او دا بالکل په کم ایم بی باندې بالکل هغه ته ورسی. دا اپلیکیشن هغه ته دغه دی روان دی. بالکل تاسو به لږ ویټ ورته وکړئ، دا لږ سرچنګ کوي، بالکل دا اوس بالکل هغه ته ورسی. دا بل هغه ته ورسېدو، نو بالکل تاسو څنګه کولی شئ، په هغې باندې بالکل داسې کلیک واخلئ. کله چې په هغې باندې داسې کلیک وو، سره ته به داسې انټرفیس راشي. دا به ځان سره بالکل انسټال کړئ. دا مونږ سره بالکل آلریډي انسټال دی. تاسو څنګه کولی شئ، دا ځان سره بالکل انسټالولی شئ. دا آلریډي مونږ سره انسټال دی، هغه بالکل ځان سره هم انسټالولی شي. زمونږ ویډیو نن د دې سیټینګ په باره کې وو. نو که زمونږ دا ویډیو ستاسو خوښه شوي، د خپل ملګرو سره لازمي شیر کړئ او لایک ولر لازمي ورکړئ. نو امید ساتم زمونږ دا ویډیو ستاسو ډیر خوښ شي. که زمونږ دا ویډیو ستاسو خوښ شي، د خپل ملګرو سره لازمي شیر کړئ او لایک کړئ، او زمونږ د حنیف الله ټیکنیکل فیسبوک پیج ورسره لایک کړئ او فالو کړئ. نو ډیر مهرباني به وي. والسلام.